په کور کې د مار یا فیری یا بل آفت د پیدا کېدلو دپاره د اوسپنې 4 میخه راواخله، پر هر میخ جلا جلا د سورت الطارق 15 16 او 19 نمبر آیاتونه 25 باره ووایه او پرچو یې که. بیا نو دغه میخونه د کور په 4 کنجانو کې ټک وهه یا یې پټ که. انشاء الله تعالی مار په دغه کور کې نه پاته کیږي. او هغه آیاتونه داسې دي: انهم یکیدون کیدا واکید کیدا فمهل الكافرین امهلهم رویدا. ان شاء الله تعالی په دغه کور کې به د پیری او آفت اثر هم پاتې نسی. د لیونی سپي د خوړلو او داړلو علاج بیا هم د سورت الطارق 15 16 او 19 نمبر آیاتونه د ډوډۍ یا بسکوټ پر 40 ټوټو یا ټوکرو ولیکه. او هغه چاته چې لیونی سپي داړلی وي د ورځې یوه ټوټه ورکوه چې وی خوري. ان شاء الله تعالی لیونی به نسی. او هغه آیاتونه اگر چې د مخه وویل سوه بیا به تکرار کم. هغه داسې دي: انهم یکیدون کیدا واکید کیدا فمهل الكافرین امهلهم رویدا.